کلی د یو غټ او ویرونکي جنگل په منځ کې جوړ شوی و. شاوخوا هر طرف لوړې ونې وې. د ورځې به هر څه عادي ښکارېدل، خو د شپې به دا جنگل بدل شو، خاموش، تیاره او ویرونکي. د همدې کلي ځینې ځوانان، دوی به اکثره یو بل ته د زړورتیا خبرې کولې. یو وویل زه له هیڅ شي نه ویریږم، بل وخندل او وویل زه خو د شیشه کې هم نه ویریږم. دریم سړی وویل نه جن نه بلا، زه له هیڅ شي نه ډارېږم. یو بل ځوان وویل که داسې ده نو راځئ هغه زاړه کوهي ته لاړ شو، هماغه چې خلک وایي شیشکه پکې اوسېږي. ټول یو بل ته وکتل، چوپتیا خپره شوه، خو بیا یو سره ومنله چلو شپه تیاره وه او دوی ټول د جنگل په لور روان شول. لکه چې دوی د کلي نه لرې کېدل، فضا بدلېده، د ونو سیوړې اوزده کېدل او د باد اواز داسې ښکارېده لکه څوک چې پټ پټ خبرې کوي. دوی آهسته آهسته د جنگل منځ ته ورسېدل. هلته د وچو ونو ترمنځ یو زوړ او پرېښودل شوی کوهي ولاړ و. د کوهي شاوخوا ځمکه توره شوې وه، لکه چې کلونه هیڅ څوک هلته نه وی تللی. یو ځوان په ټوکه وویل همدا د ستا شیشکه؟ خو بل ځوان وویل راشه وګورو دننه څه دي. ډیر تیاره ده، یو چې هلته لاندې حرکت کوي، راځه چې لاړ شو. او ناڅاپه د کوهي له ژورې نه دوه سرې سترګې راښکاره شوې. شیشکه هغې یو زورور چیغې وکړ او نیغ د ځوانانو په لور راوپروستلی. منډه وکړئ. ټول ځوانان په ویره کې منډه شول. هر خوا ونې او شاخونه وو، خو هغوی یوازې تښتېدل. ناڅاپه یو ځوان ونیول شو. هغه چیغې وکړه بچاو! نور ځوانان لا تیز وتښتېدل، خو شیشکه نه درېدله. بل ځوان یې هم ونیو. د تېښتې هڅه کوله، یو ونیول شو، بل په سختي سره ځان خلاص کړ او کلي ته ورسید. کور ته ننوتو او دروازه یې له دننه څخه وتړله. ته خوندي یې، زه دلته یم. خلکو راټول شول. څه شوی دی؟ یو ځوان په لړزېدلې اواز وویل شیشکه هغې زموږ ملګري یو ونیول. ټول خلکو چوپ شول. ویره په کلي کې خپره شوه. ټول کلیوال سره راټول شول. یو پلار چیغې وکړه زما زوی هم له هغوی سره و. یو سړی په ویره وویل زموږ بچي چیرته دی؟ کریم هغه شب خوب ونه کړ. د شیشکې سترګې، د ملګرو چیغې او د خلکو منډې، هر څه د هغه مخ ته راتلل. کریم د خپل مور سره کښېناست. مور یې وویل هلته مجزویه، دا ډیر خطرناک دی. زما ملګری هلته دي، زه باید هغوی له شیشکې له بچاو کړم. مور یې ژړله که تا ته هم بل څه وشي؟ نه موره، زه به بیرته راشم، ژمنه کوم. هغه یوه توره او یو څراغ واخیست او د ماسپښین په وخت کې کله چې لمر لا آسمان و د جنگل په لور روان شو. هغه لیونی دي، هغه یوازې جنګله ته ځي، دا به هم مړه شي، شیشکه هم ونیسي. کریم د جنگل لور ته روان و، خو هغه کوهي ته نږدې شو. کله چې کریم کوهي ته ورسید، هغه ور نږدې شو او دننه یې وکتل. کوهي ډیر ویرونکي ښکارېده. هر خوا د مکړو جالې وې او چمګادړې پکې الوتلې. کریم خپل څراغ ښکته ونیو او رڼا یې دننه واچوله. هلته هیڅوک نه و. کریم حیران شو. هغه شاوخوا وکتل، خو د خپلو ملګرو هیڅ نښه یې ونه لیدل. ناڅاپه د یو زاړې ونې ترڅنګ یې حرکت ولیدل. هغه ورنږدې شو او هلته یې خپل ټول ملګري ولیدل چې د ونې ترڅنګ ناست وو. د هغوی سترګې سپینې شوې وې. هغوی داسې ښکارېدل لکه چې یو بد سیوی پرې ناست وي. تاسو ټول دلته څه کوئ؟ راځه له ما سره کور ته راشه. خو هغوی هیڅ ونه وویل، چوپ لکه مړه وجودونه. کریم حیران شو. ولی خبرې نه کوئ؟ زما سره راځئ.
خو ناڅاپه ټول یو ځای وخوځېدل، په یو ویرونکي موجود بدل شول. هغوی نیغ د کریم په لور ته راوغورځېدل. کریم ویریدلی و، خو ژر یې د خپل زړه نه آیت الکرسي تلاوت پیل کړ. خو لکه څنګه چې کریم آیت الکرسي لوسته، ششکي چیغې وکړې او ور د تور لوګي په شان ورکه شوه. چوپتیا خپره شوه. کریم ساه اخیستل او په بیړه بیرته خپل کور ته ستن شو. هغه ټول کلیوال راټوله کړل او ټوله کیسه یې ورته وکړه. ما هغوی ولیدل، خو هغوی نور انسانان نه وو. ټول پوه شول چې هغوی بچي نور ژوندي نه دي. څو ورځې تیر شوی، غم په کلی کې خپور و. وستانو د هغوی بچو پلارن سره راټوله شوې. یو وویل موږ باید خپل بچي بیرته راوړو. موږ هغوی داسې نه پرېږدو، موږ به ځو. نو د کلي ضرور ځوانان او ځینې مشران سره راټوی شو او یوه شپه ټول د کوهي په لور روان شو. کله چې هغوی هلته ورسېدل، هلته هیڅ څوک نه و، یوازې چوپتیا او کوهي. د کوهي په منځ کې یو بالټۍ زوړند و د یوې رسۍ نه. هغوی ور بالټۍ پورته کړ. کله چې دنه وکتل، هلته یوه ګوډي پرته وه، په هغې کې ستنې خښې شوې وي. یو مشر سړی وویل دا کوم جادو دی. هغوی ور ستنې رایستل پیل کړل او ناچاپه دغه ګړیا راکړه، زما ژوند په دې ګړیا اخلي. خلق پوه شو چې دا ګوډي ختم شي، شیشکه هم ختمیږي. د څراغ تیل واخست او پر ګوډۍ یې واچول. بیا یې اور ورته واچول. ګوډۍ وسوځده او شیشکه چیغې وهلې. ور وسوځده او په خاورو بدله شوه. چوپتیا خپره شوه او ناچاپه د کوهي له منځه آواز راغی، ابا! خلک حیران شو. هغوی کوهي ته وکتل او خپل بچي ولیدل، ژوندی، لکه هیڅ چې نه وي شوي. هغوی ژر هغوی راویستل. د جنگل فضا بدله شوه. باد آرام شو او تیاره کمه شوه. خدای دې وکړي چې تل داسې وي. او بالاخره موږ مجبور شو څه په خاطر. کله چې هغوی کلي ته ورسېدل، خوشي خپره شوه. میندو خپل بچي غیږ کې ونیول او په ژړا سره یې مننه کولی. ټول خلک خوشحاله شو او له هماغه ورځې نه او کلي بیرته عادي ژوند ته ستن شو.